السلام علیکم مفتی صاحب زموږ دا سوال د تاسو نه چې په اسلام کې څلور ودونه جایز دي هاي چې انسان دوی مواده کوي نو د پیله خزینه اجازت اغستل ضروری دي کو نه دې په اړه کې لګمنته جواب را کوي خجی نو ښکاری دا چې تاسو به دویم واده ته اراده کړی دا کسنګ تاسو وایي چې دویم اولنې خزینه په دویم واده کې اجازت اغستل جایز دي او کنه دي جایز اصل کې دوستانو قران کریم فرقان حمید پخپل باندې گواه دی چې فن کی حو ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاثه ورباع الله پاک فرمایي کچر تاسو خوخوي نو تاسو د خپل خوخي ک یو خزه کول شي نکاح کول شي ک دو کول شي ک درې کول شي ک سلور کول شي د الله پاک حکم دی خو لیکن بیا ورستو آیات کې الله پاک ارشاد فرمایي کچر بیا انسان عدل و انصاف نشو کوله یعنی دا الله پاک چې کوم حدود را لګلی دي د دویم واده کولو دا ولنې خزي چې کوم حقوق دي دا غي پوره کولو چې کوم حدود قران او حديث ذکر کړي کچر دا غي پاسداری بیا انسان نشي کولای نو بیا یو واده لازم دی دویم واده کې انسان کچر د ګناهونو طرف ته ځي حقوق دا ولنې خزي نه ادا کوي بس ولنې خزي ته بس داسي وایي چې ظلم در ظلم ور سره کوي بیا دویم واده اسلام نه راوا کړي خو پاد شو اولنې خزینه ایجاد وختل کچر دویم نمبر وادت سو کوي او اغه کې اولنې خزی ایجاد ضرورت نشته دی بالکل نشته کاغه په خفوي که خفوي او که خوشاله وي دویم واده ایجاد اغستل د اولنې خزینه لازم ندی کني در کوي درلا نو هم دویم واده کول شي او که در کوي درلا هم دویم واده کول شي خدا خبر به ضرور چې کچر اولنې خزی حقوق ته پورا ادا کوي زب لگ وضاحت پدی الفاظ و کما چې یو هغه حقوق دی چې موږ معاشري اولنې خزې د پاره جوړ کړی دی پاغه کې کمې زیاتې ډېر شته څه زینو کې د اولنې خزې حق بالکل تباه شوی دی چې کوم معاشري کوم حقوق اولې خزې ته ور کړی دی او په بعض زینو کې اولنې خزې د اسلام نیم حقوق زیات ور کړی دی ولا نه بلکې د اولنې خزې چې کوم حقوق دي د دویمې خزې کوم حقوق دي اسلام چې کوم مقرر کړی دي هغه ورته ضرور ورکوي د اسلام په وزکړې شوی حقوقو کې به دا خاوند ناکامي بنه راولي ځکه حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي کچرې یو کس ته یو هغه دوه خزې دي یا درې دي یا څلور دي او دغه انسان د یو خزې طرف ته میلان ډیرو او بلې طرف ته هغې ته یو قسم د خزی په نظر باندې نه قتل قیامت پورس باندې نبی پاک فرمایي چې دا سړی به فالج زده راوچتیږي یو طرف به فالج والی او دا بل طرف به ټیک ټاک وي خلق محشر میدان خلق به ټول په د باندې نظر ساتي چې دا هغه بدبخت انسان دی چې آخرت کې فالج زکه والی دی چې د به د یوې ښځې سره ظلم کولو ډیر کره ته داسې شوي دي دوستانو او یا سره کالز هم ډیر زیات راځي ډیر کره ته داسې هم شوي دي چې اولنې ښځې له توجه ورکوي دویمه ښځه د خپل ضرورت دپاره یا خپل شوق دپاره یا نو وایي چې یاره بس دا دویمه ښځه زه به وکړم او بس چې کوم د زړه خواهشات یا ترېنه پوره کړي بیا د سپي په نظر باندې هم ورته نه ګوري ډیر کره تا ولنې خزی خاوند په لاس کې اغستی دویمه خزی ته خزنه وای ډیر کړه ته داسې شوی چې دویمه خزی په لاس کې اغستی اولنې خزی ته خزنه وای دا دواړه ظلم دی دا زیاتې دی او قیامت پر باندې به داس خاوند شي دی دا به د فالج زده انسان په صورت کې راوچتیږي الله عز وجل نو بهرحال اسلام چې کوم حقوق ورکړي دي خپل خزی له اولنې خزی له اول حقوق دي دویم نمبر خزی ته خپل حقوق دي خو کچره دواړه حقوق څوک پوره کولای شي نو دویم نمبر واده بغیر د ایجاد اولنې خزینه بالکل جایز دي.